د ایران دولتي آژانس ایرنا راپور ورکړی چې په هرات کې د هیواد سرکنسول او د خراسان رضوي ولایت چارواکو له ګاونډیو هیوادونو او په ځانګړي ډول له افغانستان سره پر دوامداره دوه اړخیزه سوداګریزو همکاریو ټینګار کړی دی. د راپور له مخې په هرات کې د ایران سرکنسول علي رضا مرحمتی د ایران او افغانستان له لوري د صادراتو، وارداتو او دوه اړخیزه تعاملاتو زیاتېدل مهم ګڼلي. ایرانی چارواکو له افغانستان سره د ایران د غارون سرحد د سوداګرۍ په پیاوړتیا کې ارزښمن بللی چې د یادو هیوادونو ترمنځ یې د سوداګرۍ ښه زمینه رامنځته کړې ده. چارواکو له افغانستان سره د یو کال د سوداګرۍ کچه 4 میلیارد ډالر یاده کړې ده. د دوغارون سرحد د هیواد په ختیځ کې مهم اقتصادي مرکز دی چې د ایران 500 سرحدي ګمرکونو څخه شمیرل کیږي او 110 کاله تاریخچه لري. له دې ګمرک څخه هر کال 4 میلیارد ډالرو په ارزښت سوداګري افغانستان ته کیږي چې 1.5 میلیونه افغانان د ایران له سوداګریزو توکو برخمن دي او 80% د دوغارون له لارې صادرات افغانستان ته شوي دي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت مسؤلان وایي د روان کال په 9 میاشتو کې افغانستان ته له ایران څخه د 2.94 میلیارد ډالرو په ارزښت صادرات او واردات شوي او په خبره یې دا شمېر ښیي چې له ایران څخه واردات زیات او برعکس دې هېواد ته د افغانستان صادرات 2 چنده کم دي. صادرات و واردات افغانستان با کشور ایران در جریان 9 ماه سال 2024 به ارزش 2.194 میلیارد دلار بوده که از این میان 38 میلیون دلار صادرات و 2.156 میلیون دلار هم واردات است. اکثر اقلام عمده صادراتی ما به کشور ایران سنگ های معدنی، کشمش، شمش سرب، انواع نوشابه ها و دانه کنجد بده و اقلام عمده وارداتی هم تیل دیزل، تیل پترول، مواد خام فابریکات، گاز طبیعی و سمنت می باشد. بلخوا کارپوهان بیا د پاکستان له لوري د افغانستان پر صادراتو د مالیاتو د زیاتولو او بزګرانو او سوداګرو ته هر کال د میلیاردونو افغانیو زیان وکتو ته په اشاره وایي چې افغانستان د صادراتو په برخه کې لا هم له جدي ستونزو سره مخ دی. مهمه خبره دلته ده چې موږ صادراتو په بخش کې مشکل لرو. موږ نشو کولای چې په اسانه ډول صادرات وکړو نور هیوادو ته، حتی ایران ته. نو مهمه خبره دلته ده چې اول موږ کوشش وکړو چې دننه په افغانستان کې خپل تولیدات سطح ډیر کړو او په څنګ کې استانداردو او معیاراتو باندې هم کار وکړو او بل اړخ نه حکومت هم مسؤلیت لري تر څو خصوصا په د سیمې او د ګاونډۍ بازارونه وسړي او هغه معیارونه او استانداردونه چې هلته پکارېږي دلته تجار او تولید کوونکو سره شریکې کړي. له افغانستان سره پر پوله د ایران خراسان رضوي ولایت سیمه ییزو چارواکو ویلي چې د ایران د غارون سرحد څخه هره ورځ شاوخوا 3000 کسان چې سوداګر هم پکې شامل دي ایران او افغانستان ته تګ راتګ کوي.